من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. صدقت يا رب العالمين. پدې دوه رکوع کې الله رب العزت د یو منافق او د يهودي او عام مسلمانانو ترمنځ یو خبره راغلې د هغې ذکر دی. فمدینه منوره کې یو خاندان طعما بن عبیرک د دې یو خاندان پدې دا خاندان چې دا ډېر زیات چالاک پدې کې اکثریت خلکو اسلام نه وروړي خو با اسی پخکارا باندې کلمه ویل منافقت وکړو او نور اکثریت خلکو اسلام نه وروړي او چا چې باقي کلمه ویل ونه هغه باقي بیا په مسلمانانو پدې کې یو درې رونو بشیر بشیر مبشر دا درې رونو پدې کې دا بشیر چې دا منافق او دا بچي دا کلک مسلمانان د بشیر داسې کار وکړو په مسلمانانو کې یو صحابي حضرت رفاعه رضی الله تعالی عنه دی ډېر زیات بوډا و تر دې چې د غاښونه پرېوتي او کور والا وی چې یاره مونږ خو کجوري وغیره د وربشو پر روټۍ ګزاره کولی شو خو دله معده پکار ده د دغو غاښونه نشته نو دې کمزور و هغې ورته خپل څه دغه مغه وکړو بندوبست خاندان والا او دله د شام نه به هغه چې دی نو دا معده راتله وړو مړو معده دغه سیزان یې ورله واغېشته چونکې د ده زامن نه و او لوریان یې واده شوي وي د ده په کور کې بس یوه کمره وه هغې کې به یې دا سامان ایښي و دا زغره مره د جنګ دا ټوپې خول او نور سامان او اوړه به یې نښي دغه اوړه هم پکې پراته و یو بوجې په دې کې دغه منافق چې دی بوشیر دا غټ غل د داسې کار وکړو چې ده ته پته ولګېد چې بهی په دې کمره کې دا قیمتي سامان پروت دی دې د شپې راغی او ده دغه کمره د شا غاړې کچه کمرې وې شا غاړې چې دی نو هغه وواله سوری کړه یا چې هر څه بندوبست یې وکړه هغې نه یې دغه بوجې وباسله او په هغې کې اصغر همله دننه کېښود اوس د الله رب العزت داسې کار چې ده ته پته نه وه په هغې کې چېرته معمولي شانتې سوري وو نو د هغې نه ځای په ځای وړه پرېوته او دو دا بوجه وړله او د یو یهودي چې یا زید بن یاسمین بعضې وایي چې دا یو او بعضې وایي چې دا نبي دی نوم د هغه کار یې دغه بوجه یې کېښوده هغه ته یې وی او هغه لږ لرې ځای کې ځکه یې کره کېښوده هغه کلي بدل و هغه ته یې وی چې دا به زما تا سره امانت یا دا ما وړه مړه اغوښتې نو چې زما کله پکار شي اوس ما سره ځای نشته پکار مې نه دي چې کله مې پکار شي زه به بیا ستا نه وړم مطلب یې دا و چې دوه درې ورځې پس به کیسه میسه ختمه وي بیا بېرته هلته نه وړم خو شپه وه تیاره وه نو ده دا بوجې معمولي سوری وه دا نه و لیدلې هغه چې سهار واشه رفاعه رضی الله تعالی عنه چې کله کمرې ته راغی هغې کې وړه هم نشته هغه شاغه اخلی والې شوی هغه واره و حضرت قتاده رضی الله تعالی عنه هغې راوغوښته چې بچې زه خو کمزور یم او زما په خبره هم څوک نه پوهېږي زه داسې عمر ته رسېدلی یم نو یو خو ته لاړ شه ما سره یو دا کس را معلوم کړه بل ته لاړ شه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې چې دا مقدمه چې دی لګوم ورته صحیح ده چې دې تله د یو یهودي په کور باندې ورسم شو زید بن یاسمین یا لبید بیا خیر چې هغې راټینګ کړو نو هغه ورته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې خبر راغله مقدمه پیښ شوه دی په خپلو کې مشوره وکړه د قوم والو دا منافقان ترې راغونډ شو دا اکثریت دوی وایي چې بهی بوشیر خو غل دی دا هر چاته پته ده چې غل خو دی خټی خو اوس خبره د قوم ده مونږ خو ټول قوم شرمېږو خلک به وایي چې دې قوم والا غلا کړې ده او اوس خو خبره زمونږ د ملګري ده نور خو ګروپ
جوړو نو هغه ته وایي چې په دروغه به قسم خوري بس وایه قسم ورته خره ورته وایي چې ما نه ده کړی دا ته هم د یهودي کړی د یهودي دا غلا کړی خیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته خبره راغله او ورته چې صاحب داسې بوجۍ وه دا ټوله خبرې ورته وکړه جنګي خول پکې تلي ازغره پکې تلي د هغه د یهودي په کور کې هغه اوړه چې دي د هغه کوره پورې رسېدلي دي هغه وزې په ځای شته هغه ورته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم یهودي راوغوښته یهودي ورته وایي چې صاحب ما ته خو نوره پته نشته پلانکي کس چې دی کلمې چې ویلې د تاسو سره مسلمان دی بوشیر په ظاهره خو به ده کلمه ویل هغه دا بوجۍ چې د ما له راوړه ما ته وایي چې دا کور امانت کېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل نو دوی خو هلته ښه تیاري سره راغلي دوی په رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلو په یو ځای سره راغلل چې صاحب دا خو زموږ د خاندان دا ډېر اوچت خاندان والا دی په منځ کې او دی چې دی داسې پاک دی او د ده د بزرګۍ خو ټولو خلکو ته پته ده کیسې بیسې یې ډېرې وکړې رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرو کې هغه ته داسې وښوده چې ګنې دی ډېر پاک دی دا دی او قتاده رضی الله تعالی عنہ چې کله دی ولید چې دا بوجۍ خو ده ورکړه نو دین ورته وایي چې صاحب دا هم د بوشیر کړی دی یهودي نه ده کړی دا غلا په ده کې ده دا منافق دی دې غلاګانې کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم قتاده رضی الله ایو ورته وایي چې صاحب ایو خو چونکې ښه تیاري سره راغلی ورته صاحب ثبوت دې وښیي دې سره ګواهان کوم دې شرع کې ګواهان معتبر دي ګواهان دې راته وښیي رسول الله صلی الله علیه وسلم قتاده رضی الله عنه ته ډېر غوسه شو چې ګواه درسره نشته او په یو کس باندې چې پاک خاندان دی په هغه باندې ته الزام لګي خیر دی واپس لاړ نو تره ته ویل ډېر زیات خفه شو تره ته ویل چې واپس هر څه په ما باندې راځي ولا هغه ورته ویل چې ګوره دا مقدمه صحیح لړ وکړله الله رب العزت ته بس اوس پرېږده الله رب العزت به فیصله کوي نو الله رب العزت دا آیاتونه را نازل کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعالی موږ نظام جامع درکړی تعالی موږ اصول درکړي قانون او ضوابط ته دې ته موږ ګوره چې دا دومره خلک تعالی په یو ځای راغلي هغوی ته د یو کس صفت وکړه نو بس ته د هغه په حق کې فیصله کوونکي او رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه کې اراده کړه چې د یهودي له تعذیب ورکړي سزا ورکړي لاس دې کټ کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي واستغفر الله په دې باندې د خدای نه بخښنه وغواړه چې د یهودي ده چې دی ولې به سزا ورکړي د دې چیزان نه مو متاثره کېږي او بیا دغه خبره ده پکې ټوله نو الله رب العزت د دې دا منافقت پکې خو بیا الله رب العزت وفرمایل دي به دا قسمونه وغیره خوړل نو الله رب العزت وایي چې څوک دا په یو غلط کس پاک دی بالکل او ته د ځان نه یو خبره جوړه کړې په هغه باندې ورواچې نو الله رب العزت وایي تا لوی بهتان دا د غیبت نه لوی ګناه ده چې یو کار چا نه یې کړی ته پرې ورواچې لوی بهتان والا کار دی کو غټه ګناه دی وګټله الله رب العزت دې موږ وساتي نو دغه خبره انا انزلنا یقینا نازل کړی دی مونږه الیک ستا طرف ته کتاب بالحق په حق سره نظام جامع لتحکم د پاره د دې چې فیصله وکړي بین الناس په منځ د خلکو کې بما په هغه سره اراک الله علم الله چې تعلیم درکړی دی الله رب العزت ته من القواعد قانونیه چې د قواعد قانونیو تعلیم الله درکړی دی په هغې فیصله کوه د دې ډېروالي تو دغه ته مه ګوره چې دې ته په یو ځای راغله صفایي یې وکړله بما په هغه سره اراک الله چې تعلیم درکړی دی الله رب العزت تعالی را ولا تکونو ته مه کېږه للخائنین دپاره د خیانتګرو دا هم خیانتګر دي ګوره غلا یې په خپله وکړله او بیا یې په یهودي باندې الزام ولګو ولا تکونو ته مه کېږه للخائنین د خیانتګرو دپاره خصویما جګړه کوونکي واستغفر الله بهانه طلب کړه الله تعالی نه ګوره د الله نیک بنده دی الله رب العزت ورته ډایرکټ وایي واستغفر الله بهانه طلب کړه الله تعالی نه ان الله یقینا الله رب العزت کان دی غفور الرحیم بهانه کوونکی او رحم کوونکی ولا تجادل او تدی جګړهونه عن الذين دها کساننا یختانون چې خیانت کوي انفسهم د خپل ځانونو سره تر دغه د طرفه جګړهونه کې ولکار به کوي دغه د طرفه ته جګړه کې ان الله یقینا الله رب العزت لا يحب نخوغي من هغه چاله را کان چې وي خوانا خیانتګر اسیما ډیر ګناهګار خیانت هم کړی او د دروغ قسمونه هم خوري یستخفون
دی پټوي من الناس د خلقنا ولا يستخفون او دی نه پټوي من الله د الله تعالی نه عام معنی دار يستخفون دی شرمیږي من الناس د خلقنا شرمیږي مفهومی معنی دار مناسب د خلقنا خو شرمیږي د هغې د وجې وي چې د قوم سترګې مخکته نشي قسمونه خوري ولا يستخفون من الله او نه شرمیږي د الله تعالی نه د الله تعالی نه نه شرمیږي د هغه په مخامخ باندې دروغ وي هغه خو لیدلي دي کله په هغه وخت کې ولا يستخفون او دې نه شرمیږي من الله د الله تعالی نه وهو حال دار چې دغه الله تعالی معهم سره د دوی اس په هغه وخت کې یبیتون چې دې فیصله کوله چې مشوره کوله د شپې ما په هغه څه سره لا یرضا چې پسندیده نه دي من القول د وینا نه په دروغ باندې مشوره کوله راغون شو چې وای دې به څنګه پاکو نو دا خو پسندیده کول نو غوره نو خو عقلی شوی نو وکان الله یقینا الله رب العزت بما په هغه څه باندې عملون چې دوی کوي محیطا احاطه کوونکي دي راګیرونکي دي ها انتم هؤلاء خبردار تاسو هغه خلک یې جادلتم چې جګړې کوئ عنهم د دوی نه د دې منافقانو نه جګړې کولې ها دې قوم ته اوس خطاب دی تاسو هغه قوم یې چې تاسو د منافقانو دپاره ګوره جګړه وکړله تاسو د خیانتګرو دپاره جګړه وکړله ها انتم هؤلاء خبردار خبردار تاسو هغه قوم یې جادلتم چې جګړه وکړه عنهم د دوی نه د طرفه د دوی فی الحیات الدنیا په زندګۍ د دنیا کې د دنیا په زندګۍ کې د دې لپاره جګړه وکړه خو الله وایي فمن یجادل بس څوک دی چې جګړه وکړي الله د الله رب العزت سره د الله رب العزت سره به څوک جګړه وکړي دنیا کې خو ولته جګړه وکړي الله سره جګړه کولی شي فمن یجادل الله بس څوک دی چې جګړه وکړي د الله رب العزت سره عنهم د دوی له طرفه یوم القیامت فورز د قیامت امن یکون یا بسوک شي علیهم د دوی دپاره وکیلا وکیل د دې دپاره بیا څوک ښه وکیل شي د قیامت په ورځ به ورله څوک وکیل شي افغانستان خبرې ښه کړوتو دوی ورته کړوتو ډېر ښه کړوتو دي موږ سره د وارث خان نږدې 4 ساله کې نو د وکیلانو صدر و افغانستان ولې بچی راغلی بچی د هغې څه مقدمې وغیره یې ورته لړاولې دي بعضې خلکو نه تپوس کړو هغې راته بیا خبره کولې وی چې وارث خان ډېر ښه کړوتو دي الله رب العزت وایي چې څوک به د دې لپاره بیا وکیل شي د قیامت په ورځ څوک به ورله نګران شي ومن یعمل او هغه څوک چې عمل وکړي سوءا ناروا او یظلم یا ظلم وکړي نفسه په خپل ځان باندې ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې کومه معنا د دې دوه آیتونو نه اخلي نو ګوره سوءا ناروا دروغ یې دا سوءا خیانت او غلا وکړه او یظلم او اوس د هغې د پاسه زیاتې دا دي چې دا نور خلک ورله په دروغه شهادت کوي دا ظلم دی ذاتي ګناه دی چې دی نو خیانت وي او هغې ته د نفسه پورې هغې ته ناروا وي صرف خو چې اوس د بل حق ورسره جوړو شو یو ځای شو نو الله رب العزت وایي چې ظلم دا دی چې په دروغه ورله اوس ګواهي کېږي او بل ظلم دا دی چې په دروغه ورله قسم خلک خوري او دا مونږ ټول خلک پکې اخته یو وایي مړه مقدمه پې چلوه سړی چې تر څو پورې دغه نه راوتې کیس یې نه ګټلې خو بس خوري به تر هغې خو بیا خوري که الله دې محفوظ کړي په دروغو قسمونه او یظلم نفسه یا ظلم وکړي په خپل ځانونو باندې ثم یستغفر الله بیا بهنه طلب کړي الله تعالی نه یجد الله نو وبمومي الله تعالی لره غفور الرحیم بهنه کوونکي او رحم کوونکي چې څوک زیاتې وکړي ځان سره ګناه وکړي د ده سره خاص او الله رب العزت طرف ته ورشي او توبه وباسي الله به غفور رحیم وي که څوک داسې ګناه وکړي چې د هغې د بنده سره هم څه تعلق وي نو د هغه ته به د هغه حق واپس کړي د هغه نه به معافي وغواړي او الله رب العزت طرف ته به هم توبه وباسي الله به غفور رحیم بیا مو الله یې توفیق راکړي ومن یکسب هغه چا چې کسب وکړي اسما د ګناه
فانما بس یقینا یکسبه د کسب علی نفسه د خپل ځان د پاره ومن یکسب هغه څوک چې کسب کوي اسما د ګناه فانما بس یقینا فخر خبره دادا یکسبه چې د کسب کوي دا علی نفسه د خپل ځان د پاره چې څه کسب د ګناه کوي دا د خپل ځان د پاره کوي الله رب العزت بل چاله نه کوي وکان الله یقینا الله رب العزت علیما علم والا دی په دغه ګناه باندې حکیما حکمت والا دی د دې په سزا ورکولو کې الله رب العزت چې علیم دی او حکیم ذات دی ومن یکسب یا حکیم ذات دی په دې باندې عدالت لګولو باندې ومن یکسب او هغه چا چې کسب وکړو هغه څوک چې کسب کوي خطیئه د خطا او اسما یا د ګناه ثم يرمي بیا ورولي به دغه لره بریئا په بری زما په پاک کس باندې د خپل ګناه ورولي کارم نه کړی دی او جبه ورسره ټیټه ده خوله ورسره مضبوطه ده لکه مثال په طور عدالت دی کې سوستا وکیل ټیټ دی بس هغه بل کس چې دی ځای ته ورسېږي قتل هم تا کړی دی او بل کس خراب هم شي یا عامه زندګۍ کې یو کس ګناه مو کې په بلې راواړي ومن یکسب هغه څوک چې کسب کوي خطیئه د خطا او اسما یا د ګناه ثم یرمي به بیا الزام لګي په دې سره بریئا په پاک باندې فقد احتمل بس یقینا د اوچت کو بهتان او اسما مبینا او گناه کارا یا فقد احتمل بس التزام کو بهتانا د بهتان و اسما مبینا او د گناه کارا الله رب العزت مو وسه ان انزلنا